پټ پټ سیزی مې په بدن مې سرې لمبې نه پرېږدي زمانه دا غم په لمن د زمانې نه پرېږدي ګناه کومه چې دوزخ ته پسې ورسمه حیران صاحب ګناه کومه چې دوزخ ته پسې ورسمه هغه کافره خو جنت ته په رښتې نه پرېږدي ګناه کومه نازکه ګناه کومه چې دوزخ ته پسې ورسمه هغه کافره خو جنت ته په رښتې نه پرېږدي په چوپه خوله یې ژوندون تېر که خو څه خوند یې وکړه په چوپه خوله یې ژوندون تېر که خو څه خوند یې وکړه څه تماشه دی چې مې کټ د جنازې نه پرېږدي ویلې پوهه یم د اور په منځ کې شپې دې وکړې او بس که اوده شه که نه ډېرې شوګیرې دې وکړې د خپلې مینې د نشې نه یې محرومه کړم او دغه شعر اورنی د خپلې مینې د نشې نه یې محرومه کړم او ویل یې ستا د قسم وي که نشې دې وکړې چې په جونګړه کې مې د خپلې مینې د نشې نه یې محرومه کړم او ویل یې ستا د قسم وي که نشې دې وکړې چې په جونګړه کې مې ډډه شوه په ټک اوده شوه چې په جونګړه کې مې ډډه شوه په ټک اوده شوه بیا چې راویښه شوه ویلې څه مزې دې وکړې چې په جونګړه کې مې ډډه شوه په ټک اوده شوه بیا چې راویښه شوه ویلې څه مزې دې وکړې او دا شعر هم وره چې د خپلې مینې د اجازه یېرېده په خپله د خپلې مینې د اجازه یېرېده په خپله ویلې ما خو به تباه کې که خیرې دې وکړې د خپلې مینې د اجازه یېرېده په خپله ویلې ما خو به تباه کې که خیرې دې وکړې او د کور رقیبه د خدای سره د ښکر و د کور رقیبه د خدای سره د ښکر و څنګه زموږ د نصیبونو فیصلې دې وکړې د کور رقیبه د خدای سره د ښکر و څنګه زموږ د نصیبونو فیصلې دې وکړې تا پکې هم چېرته څه وبایلل که روغ زړه رالی څنګه زما د ارمانونو جنازې دې وکړې هغه ظالم ته مې تمام عمر دا سوال وکړه چې هغه ظالم ته مې تمام عمر دا سوال وکړو چې چېرته د خولې نه خو خبره د ضمیر وباسه ویلې ما درله شمله کې تصویر وویسته خو شا به اوس ماله په پړونې کې تصویر وباسه ویلې ما درله شمله کې تصویر وویسته خو شا به اوس ماله په پړونې کې تصویر وباسه بیا به دا ګورو چې به څوک څوک پاتې کېږي پکې بیا به دا ګورو چې به څوک څوک پاتې کېږي پکې ته خو د دې مسلمان کلي نه کافر وباسه بیا به دا ګورو چې به څوک څوک پاتې کېږي پکې د دې مسلمان کلي نه کافر وباسه داسې چل دی چې بس اخري به درته دا ووایم چې د کونړ غلنامه هغې سره کافی کوم دا خاص ولسي دغه ده چې هوسا په ډېر وژلې دي نه د کونړ غلام احمد باډېل ته مزه هوسا په ډېر وژلې دي نه د کونړ غلام احمد باډېل ته مزه او هغسې نه یم جانانه کنه له سبا دې ولیدم لیونی یما یا ترانه جنګ د سترګو غواړې مور دې نارې وایي تنور لمبه کوله کنه ترانه جنګ د سترګو غواړې مور دې نارې وایي تنور لمبه کوو اخري ورته دا ویم چې زړه راله درده ونیوه زړه راله ارمان ونیوه
وزړه راله درد ونیوه زړه راله ارمان ونیوه ما درله زنانې وای تا راله ګریوان ونیوه یما په خالي غېږه به څه کول خدا مې وکړو دانش کاکا دا شعر اورم ما په خالي غېږه به څه دا زه خبره کوم کومه مشاعره کې چې هم دانش صاحب ناست ما له انتهایي مزه راکوي د هغه دا د وړوکوال نه زموږ استاد پاتې شوی که نه نو ځکه زه د ډونډې رخلم او زه داسې وړوکی یم دا شعر یما په خالي غېږه به څه کول خدا مې وکړو وله ډېره درده مې په لاسو کې خپل ځان ونیو یما په خالي غېږه به څه کول خدا مې وکړو له ډېره درده مې په لاسو کې خپل ځان ونیو زما د درد مزه یې ولیده په ژوند پویه شو یا زما د درد مزه یې ولیده په ژوند پویه شو هغه بې مینې سړی هم ځان له جانان ونیو زه چې مایوسه کړم ځمکې زه نور هم اوچت شومه زه چې مایوسه کړم ځمکې زه نور هم اوچت شوم ما ځمکه پرېښودله پورته مې اسمان ونیوه زما هلو زه بس ډېره مننه یار الله مو ښه ساته خوشحاله اوسئ بس